بله سلام ګرانو زده کوونکو، خدای وکړي چې ښه هفته مو شروع کړي او ګشت بیا زه راغلم چې تاسو سره تاسو ته دغه هفته تشریح کوم. هفته مو بدل شوې ده، دا د کروپ او هلس هفته ده، یعنی مخکینی موضوع مو var att studera یعنی درس ویل، مګر دا ګشت کروپ och hälsa ده. کروپ بدن ته وایي او هلسه صحت ته وایي، بدن او صحت. کوم هفته کې موږ دغه هفته وایو؟ اووم هفته او اتم هفته. دلته تاسو خپل نومونه لیکئ او پس دغې پس نه دلته کیو آر کود ده، تاسو دغه کیو آر کود چې ووهئ د لیسه هره ورځ لیکهون او د ما هفته کې یو ګشت لیکهون خلاصیږي. دلته تاسو باید دې سره تمرین وکړئ، هره ورځ 10 دقیقې. اول سر کې دا پرېږدئ چې تاسو ته څو ګشته ووایي چې د تاسو سم زده سو. بیا کوشش وکړئ چې اول تاسو ووایئ، بیا دې ته غوږ ونیسئ چې صحیح مو ویلې ده که غلط مو ویلې ده. دا هم همسې ده، تمرین کوئ هره ورځ 10 دقیقې. دلته نوې لغتونه ده. دا نوې لغتونه زه کوشش کوم چې تاسو ته ترجمه وکړم. هوودت سر ته وایي، اوږد سترګه، örat غوږ، munnen خوله، halsen ستونه، nacken غاړه، axeln اوږه، brösten سینه، magen خیټه، ryggen کمر، armen لاس، armbågen د لاس دغه آرنجک ته وایي، دغه جای، handen خپله لاس، fingret دغه د اشارې کلک ته وایي، benet پښه، knät زانو، foten دغه جای دومره پښه ته وایي، benet ټول پښې ته وایي او foten یو قسمت. تون دغه شست ته وایي، شست پښه، rumpan سورین ته وایي، او jag har ont i زه لرم درد په، مثلا زه لرم درد په تون، زه لرم درد په خپل شست کې. نو دلته کارتونه ده، دا کارتونه تاسو قیچي کوئ دانه دانه، او یو خوا کې تصویر ده، بل خوا کې تاسو ته لیکل شوې ده په سویډني کې چې دا دې ته څه شي وایي. کوشش کوئ چې تاسو دې سره تمرین کې یو ګشت د تصویر د خوا نه ووایئ چې دې ته سویډني کې څه شي وایي، او یو ګشت هم کوشش وکړئ چې تکست یې ووایئ. یعنې دا قیچي کې د کارت په شان خپل دستکول کې یا هم جیب کې وساتئ. دا هم تاسو قیچي کوئ. دلته څه کوئ؟ دلته تاسو هره ورځ د دوشنبې په ورځ دغه ته تاسو هره ورځ دا تمرینوئ، ولی دلته تاسو دوشنبې په ورځ تکرار لیکئ، څو ګشته، 3 ګشته یا 4 ګشته، هر څومره چې کېږي تاسو دا لغتونه تمرین د لیکلو کوئ. دا هم همسې ده د دوشنبه، او دا هم د måndag 15 februari. کارخانگی det vill dra ett streck från ordet till rätt bild. خط کشکی د سم لغت نه تر سم تصویر پورې. دا هم همسې ده، سم لغت نه سم تصویر پورې یو خط کشکی. دلته دیکتامن ده یا املا ده چې د کروپ او هلسه په مورد کې ده. اول ښه غوږ نیسئ، په آخر سر کې یو دلته لیکئ. دا هم د کروپ
یو فلم ده چې دغه QR کوډ تاسو وهئ دا فلم خلاصیږي تاسو دغه فلم څو ګشته ګورئ چې مو ولید بیا کوشش کوئ چې هماغه لغتونه چې مو زده سوي هغې سره تمرین وکړئ او دا هم عین شی یو فلم ده دلته QR کوډ لري دغه فلم وهئ QR کوډ یې یو فلم خلاصیږي ټول اعضا د یو مخ تاسو ته تشریح کوي او تاسو کوشش کوئ چې دغه لغتونه تمرین کړئ دغه صفحه چې ده دا د تاسو فراموت کتاب سره سمون لري دغه کتاب مو باسئ بیا اول ورته خوب غوږ نیسئ کوم صفحه یې باسئ شپږ پنځوسم صفحه یې باسئ او ښه ورته غوږ نیسئ بیا وایئ آخر سر کې خانه خالیانې ډکوئ دلته یو تکست ده د ناصر ګور هم ناصر زی کور ته دا تکست تاسو QR کوډ کې څو ګشته وایئ که ترجمه کې مو مشکل پیدا که بیا زه دا لیکښوونکي تاسو ته درس ورکوم ضرورت نه ده چې اوس تاسو ته ترجمه کوم دلته هم دیکتامن ده چې د کروپوک هلسه ده د 16 فبروار کارخانگی ده QR کوډ وهئ یو لغت چې دا تاسو ته وایي تاسو دلته لیکئ او دلته د onsdag 17 februari کارخانگی شروع کیږي تاسو ته ویل ده läs frågorna till texten ناصر ګور هم وایي اول دغه سوالونه څو ګشته ووایئ بیا پس له هغې هر جواب چې تاسو ته سم ښکاره کیږي همغه جواب تاسو حلقه کړئ دلته تاسو کولی سئ واورئ اول سوال مثلا ده när studerar ناصر څه وخت درس وایي ناصر هر یوی چې تاسو ته سم ښکاره کیږي همغه به حلقه کړئ او دا هم د onsdag 17 februari کارخانگی ده ordlista vecka ja vad är det titta på bilden och bocka för det rätta svaret وی په تصویر وګورئ هر لغت چې تاسو ته سم ښکاره کیږي د هغې مخکې تاسو یو چلی پایډ دی دا هم هماسې ده د onsdag کارخانگی ده او دلته هم دا چی شي ده د فراموت کتاب سره باید تاسو دغه فراموت کتاب خلاص کړئ کوم صفحه پنځوسم صفحه عنوان ده var har han اون چیرې لري هغه درد دغه QR کوډ ووهئ ښه غوږ ونیسئ بیا آخر سر کې خانه خالیانې ډک کړئ دا د onsdag کارخانگی ده چې دیکتامن ده چې تاسو باید اول ښه غوږ ونیسئ د کروپ و هلسه په مورد کې بیا هر شی چې دوی وایي تاسو کوشش کوئ دلته ولیکئ او دلته skriv av texten د تکست مخ نه تاسو دلته باید ولیکئ هغه تکست چې ناصر ګور هم نومیده نو هغه تکست به راوړئ دلته به لیکئ دا هم د torsdag پنجشنبه 18 februari کارخانگی ده نینا studerar på distans دا یو قصه ده چې نینا درس وایي د دیستانس لرې لارې نه دلته قصه یې ټول دلته سته سم غوږ نیسئ او څو ګشته غوږ نیسئ چې ښه مو غوږ ونیول بیا راځئ دلته ځینې سوالونه ده اول سر کې سوالو ته ښه غوږ نیسئ بیا آخر سر کې هغه هر جواب حلقه کوئ
Da haben de torsdag 18 februari کارخانگی ده ویلی ده وار har de ont چیری اغوی درد لري. دغه زیر علامه چې ده یعنی چې دا دوی دغه جای کې درد لري. تاسو هم هغه جای لیکئ. Han har ont i huvudet. magen همداسې جملې ورته جوړوي. او دا آخر سر کې دا هم د torsdag 18 februari کارخانگی ده دیکتامن کروپ och hälsa. دلته QR کود لري، تاسو یو لغت اورئ او دلته یې لیکئ. کارخانگیان ما همدومره و خدایی که چی تاسو پوسیوی است. بیا هم که تاسو تا کوم سوال پیښیږي کولی سئ د واتساپ کې ماته زنګ ووهئ. نو ښه ورځ ولرئ، ښه وخت ولرئ. خدای مو پامان.